summer. دا په کومه وسیله چې کوم د ناس ته د راسته دا احتجاج پاتې دی مخ چټون ورته بلاک لار ور لار معلومه مشر منظور پښتون اعلان کړی وو چې په ټول پاکستان کې او په ټوله نړۍ کې به احتجاجي معلومه ده دا مظاهره په صوابۍ کې چې د پیټم پر ملګرو باندې کوم ایف آی آر شوی و ګرفتاریان شوی وې په هغې کې فیض محمد کاکا او د ده سره ملګري ګرفتار شوي وو د دې ګرفتارموږ باید د پیټم مشر منظور پښتون اعلان کړی وو چې سبا به په ټوله نړۍ کې او په پاکستان کې مظاهرې کېږي د پروګرام آغاز په تلاوت کلام پاک سره کړو و د دوست ملګرو ته پاس کړم چې راشي تلاوت کلام پاک کړو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو دہشت گردی
इसके पीछे वर्दी है ये जो ना मालूम है ये हमें मालूम है ये जो ना मालूम है ये हमें मालूम है मुस्तकबिल खाद है अमन वाड़ो अमन वाड़ो मुस्तकबिल खाद है अमन वाड़ो अमन वाड़ो द पश्तून पर खाद है जंगी इंतजार अमन वाड़ो अमन वाड़ो द पश्तून पर बसवात की फौजी छावनी नामनपुर नामनपुर बसवात की फौजी छावनी नामनपुर नामनपुर पश्तून कबाइल के जमीनों पर कब्जा नामनपुर नामनपुर पश्तून कबाइल के जमीनों पर कब्जा नामनपुर नामनपुर नर पश्तून बहादुर पश्तून मंजूर पश्तून मंजूर पश्तून नर पश्तून बहादुर पश्तून मंजूर पश्तून मंजूर पश्तून मजबूर है दुला को या करो या करो मजबूर है दुला को या करो या करो तालिमी इदारों में फोर्सेस की गुंडागर्दी ना मंजूर ना मंजूर तालिमी इदारों में फोर्सेस की गुंडागर्दी ना मंजूर ना मंजूर ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है ये हमें मालूम है The two more کما کوئنده دل اسکرم کم یتیم
قرار قرار کرم کم کند دلاسا کرم کم یتیم قرار قرار کرم ټول وطن په وینو رنگ شو زکه پند په چا هوار کرم ندی باد We want justice. We want justice. We want justice. ये जो देश करती है इसके पीछे वर्दी है पश्तून कबाइल के जमीनों पर कब्जा ना मंजूर ना मंजूर पश्तून कबाइल के जमीनों पर कब्जा ना मंजूर ना मंजूर तालिमी दारों में कोशिश की गुंडा करती ना मंजूर ना मंजूर नदे बात و سید زبیر شاہ کا تفاس کو ہم چراز سے دخبل و خیالات میں اظہار ہوتی ہے نحمد علی رسول کریم ام آباد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دٹھول نمخا زا دپیچیم طول مرکورتا دزرال کمی مبارکی وایم سزو دوی کایت دا منظور پشتون پا کال باندی پا دوم وقت آداد را وطن او دا استعمال تو اشاره خیلی سی دا وطن مالکان پشتانه دی دا دیه دا شو اوپن پا اسلام پشتانه کی تر آبا دا مطلع ملامس پشتانه انکاریان دی با خل وطن خل اختیار بار دا نمرو دا خبر ثابت دی دا هر از ظلم خلا دا نزر نزر کم ولی کم مرتعه کم بازی تخذ مجموز چغا کرو دنیا با پتا خبرو ستا ظالم ہے مجموز مسلمان یو تا مجموز وطن کم دا کرے دا تا مجموز ملن پر غلامان کریو او تا لگا اندر مجموز ملکو تا دے بادا خبر اما مجموز تا دا ظلم کم حد تا رسید ایسی تا دا ظلم حد داوی دا پشتانا وطن شپنجیری دا پنزات یا دا اتک اتیا کالو پیز محمد کا کاتا ونی وی وچیت دیکن وکیت خود دې کوم وسلې ته ګورم پارون تا په محمد کاکا ونی وی وچې ته دې نه ته موږ سره تاسو په پټه شان دي د پیزا تا کال په جری ناس و مشته یې مات لا کوی چې وړاندو خو په یوه باندې پای ته یو د استماع لا مراله نو څو په کومه باندې مو کوي د تیر د افسوس خبره ده دا سنت په دې وطن باندې بیا د پښتنو د نسل خوشي د پاره نوې جنگ شروع نوې جنگ زموږ په سره راځي وکیلان شهیدان کړل دا غبا ده نوې کیه ناته شروع کړي وکیلان سی فلا کیا لیویز والا ملک لیویز والا دوی په خپل ملک کې پتاو کیا سی فلا کی دوی انا ته دې مقصد وکیلان سی فلا جو دا وخت نو وسته د دې کار د
دیوی سہار جنگ محمد آخر سے دیکھتے ہیں نوجوان داو بشا آج پاس پلا وینا وتا داب داب وان پننگ می وتر لکرا داب وان پننگ می وتر لکرا ننگالے د زمانے خوشحال خطکیم ندی باد و ملگری سناولا کا کرتا پاس چرا سے خپل خیالات اظہار کی ये जो दहशत करती है इसके पीछे वर्दी है ये जो दहशत करती है इसके पीछे वर्दी है ये जो नामालूम है ये हमें मालूम है ये जो नामालूम गुरु मुख्तदर सर शेर के स्वात में फौजी चांदनी नामंजूर नामंजूर स्वात में फौजी चांदनी नामंजूर नामंजूर پیل کوم دستر خدای پستر نامه چې ډېر بخښون کې او مهربانه دی ملګرو لکه څنګه چې تاسو ولیدل دی څو ورځې مخکې د ثوابۍ د جلسې د تنظیم کوونکو چې په هغې کې اته اتیا کلن فیض محمد کاکا ډاکټر مشتاق لیاقت یوسفزی او دا زموږ ټول هغه زموږ سپین ږیری کسان دوی په یو ناروا فایار کې دا جلسې په تنظیم کوونکو کې دا خلکو دوی ونیول ملګرو دلته یوه خبره موږ کوو د دنیا په تاریخ کې چې دوی وګورئ هغه د حاکم او د محکوم چې کومه رشته ده په هغه کې هغه خلکو ته غداران ویل شوي دي چې هغو د ازادۍ بیرغ راخیستی چې هغو خپل د فریدم کم دغه هغه په مخ راخستی نو هغه افکار کوم چې کوم یې هغه پر هغو باندې د غزدار د ټویټر د دې نومان پرېږدي دلته ملګرو یوه عجبه کیسه ده پی ټی ایم راولاړ شوی دی وایي ستا عین چې کوم دی ستا د مشرانو چې کوم عین جوړ کړی دی ما څه د دې پر بنیاد برخورد وکړه د دې دغه عین چې زما او ستا کومه رشته ده د عین ټاکلې ده پر دې باندې د ما سره تعلق وکړه دا وای نه زه د تا سره عین نه کوم عین زه د تا سره نه منم ملګرو دا سبا خبره ده دا رشته چې دی د موږ سره کوم پالي دی چې ما د دې عین پر بنیاد چې موږ وایي د عین موږ سره دغه وکړه دی وایي نه زه سره کوم نو زموږ د ده کوم تعلق سره پاتې کیږي یوه خبره ده دویمه خبره ده ملګرو ملګرو زمر وطن د تیر یو سل ندیر سکال مخشی یو سل ندیر سکال سوانی سی دا دا غیر ملکی کابزین و پلاس کی دی ملگو رو دیش دا یو دیو سل ندیر سکال سزما پا وطن کی جنگ روان دی پیوان ایو شکل کی خود دی جنگ لن بیچی دی دا دا سلگیر سکال سا دا دا سی متواتر و مسلسل روانی دی ملګرو دا تاریخ د پیټیم چې راپورته شوی دی هغه اول دا خبره کړې ده چې زما په وطن کې نور زه جنگ نه منم او زما په وطن کې ستا چې کوم جنگي کاروبار دی زما په وطن کې چې ته کم د دنیا د ګیم د برابرولو کوم منصوبې کې د دنیا د پاتې کولو غا دا موږ نور ودی منوز ته تیار نه یو ملګرو ته دا څه تو غوړې د دې څنګه کس روانه ده زما په دې جنوبي پښتونخوا کې زیات مدنیات چې پراته دي هغه پارنای هغه په زرغونه غره په دا علاقه کې پراته دي اوس په دې علاقې کې چې دا څه وته وګوري خپل ورځ شپږ کسان وزلې دي وي موږ د شتګر بلوچستان وزل دوه کسان یې هغه په زیارت کې وزلې دي د صادق ناصر په نامه باندې او د اسد دومړ په نامه باندې بیا غورځولی دي دا شپږ کسان چې وزلی دي دا تر اوسه د دوی سره دي دا خلک ته په لاس نه جوړ کړي ملګرو دا شی موږ نور نه منو په دې وطن کې په دې وطن کې د دغه جنگ د دغه زما په وسایلو قبضه دا نور موږ ته منلو وړ نه ده او دا ځوانان دا پاسون چې تر کومه وخت پورې وو دا به د لاس را ګرځي د دا طرف پالیسي چې دا زما په وطن
مخته شرک ملګرو اتفاق کول پکار دی ملګرو دا مبارزه چې دا ډېره اوږده مبارزه ده د دې کې به نه د جیل بیریږو په دې کې به د غدار د نامه نه بیریږو په دې کې چې دی هر رقم تور پر موږ لګوي هر رقم موږ هلته بیایي پر موږ باندې نور داسې یو دغتي عمر به داسې مستقل ورته ولاړو لکه د رما بابا شعر لکه ونه مستقل په خپل مکان یم که خزان راباندې راشي که بهار نو موږ به داسې ورته درېږو چې تر څو مې خپل حقوق نه یاخستي پاکستان کې چې راټول شوي زموږ په لکاو کې تقریبا زر کسان لا موږ نه یو راغلي
او د دوی غلمو شته مرا نه راسي چې زموږه د سانتي پر دې هغه په دوی نه خلاص ده نو دا له بداله خاصه چې موږ په سره راټول شو نو د زموږه ازادي زموږه انقلاب زموږه غلامي چې کوم موږ د دوی غلامي کو دا د دې سره خلاصې ده بیا دوی نه لري نه لکه اوس دا دې جابر ریاست چې دا هغه موږ درنه موږ د فارې یوالي ډیر ضروری دی او د زموږ په یوه څه ته چې اجازه باندې پر دوی پرې شو دوی دوی په دوی پرې شو چې راځي نو که موږ هر وخت داسې مو نظیمه پاتې شو هر وخت موږ داسې یو مو نه پاتې شو نو پر دوی باندې ډېر پیښې زیات اثر کوي بزنس مارکیټ یو ډول داسې ویلو چې په پی ټی ایم او موږ په شتون کې دوی نه جوړات نشته چې دا بیا ځل سی او دا چې سونه او دا خارا او پاړي نو موږ دا و دې ته پښتاره وای چې موږ څنګه ځم نه کوم چې موږ بل نه ځل بیا به جوړه پسان کې پیدا کوو لا تاسو به چې ته تو پک برا کا خپل حق غوښته جرأت غاری او هغه جرأت کوم چې ستاسو کله خو دا جرأت غاری او هغه جرأت کوم چې ډیر زیات دی نو دا جرأت خبره چې موږ ته پکا چې موږ د خاورې چې موږ د حق سي نو دا جرأت کوم چې اول هم ستا اول هم دی چې اوس هم دی ګورو مخته د سره شعر کې کرنل جرنل دیشتګر یا کرنل جرنل دیشتګر فورا مفورا دیشتګر فورا مفورا دیشتګر دا غفور مفور نه را ډیره کوله بل دا شاته نیو چې په دې په سپا او وو دا وو په دغه باندې نیولې دي په نو زه دې ته دا زه هر یو چې موږ د پښتنو بینا د پنجاب له سپا ته او تر سپا او وو هم ډیره کومه ده راون وار چې دا یو څو سلوخه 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 پښتنو قاتل مشارات چې د زموږ د پښتنو قاتل دی دا یې نه دی دا نه سی نو یو شابه شریف یې ولې دی د پنجاب د ګټ یو دغه د پښتنو عمران او دوی چې موږ د خلکو اکثره ما ته دا وایي چې اوس د سوابي ملګري را خلاص نو دا ساي چې دا وځایل نه وته دا ټول څه دا وایي چې موږ مظاهری موږ تحریک هغه پر دې یو کسان نیول شوی کسان باندې نه دی راټول شوی زموږ په غلا کې سي د زموږ غلا دیماندونه چې تاسو به پرته وي او هغه ته تاسو غوښ مې ځنه نه نور نه نه بریا خپل کلین باندې خپل کومار او عدالت کې سونار روان دي اوس د زیارت په سیمه کې چې تر اوسه پر صفه ان قتل باندې اف آی آر مو سویداری پات پر دې اوس پښ کسان په کې مستل سوي دي چا مستل دي سر مو مستل سوي دي باډیا نه چیرې دي د دې دا خبر یې یو څه کوم دي خبر چې دا کې څنګه پر مخ راځي دا چا هو مستل ولې هو مستل په سورې سو لازموږه د سیم پر سن دا تر اوسه روانه ده اول په داسې چې کسان په کې دي چا ته حال نه شي کوي مشه څه خبرو اول کوم خبر چې دا پېښور کې پر پښتونخوا بیا فاتاس بیا وزیرستان بیا دا چې خلک دې بیا دا چې پرشینونه په شروع دي دا چې پښتانه نو اوس اوس کا ته نور مو ته دوی ظلم کم څه کم مش دوی کو چې موږ یې رايو ځای کو موږ څه کوي چې موږ کوم مشور په کوم لکري یو مشور په کوم کوم من باندې یو مشور هغه ته څه چې موږ دا هغه مکه مش اوس کوم زړه دی کوم سوت دی کا هر دی کوم سوت دی کوم سوت دی هغه اوس موږ یو پښتون یو موږ په تاسو باندې بیا تعلق نه لرو خپل غیرت او د ناموس لپاره هر څه کولای شي او د زموږ خاوره په تا
زموږ زړه ډېر د زموږ پر خیره حکومت وکړ ډېر د موږ غلامان کړو ډېر د موږ که تاسو غوښته غلط موږ وکړو اوس موږ د پښتون قام رامېږ شوی دی د پښتون قام سره سره د خالي اول بسمانان په تهرکونو کښې ول اول به خالي ځوانانو دا کیسې کولې پر ځان دوی جیلونه کرول ځانونه بې وزلل خو اوس دې ځوانانو ته زه وایم چې دې پېغلې هم در سره دي که تا ځوان یو ویستلی ده تاسو در سره به یو پېغله هم وزل کړي او خدای وکړ چې موږ هم داسې پېښې داسې په ظلم او په جبر لکه بلوڅان سي تقریباً موږ سره هم هغه ظلم روان دی خو اوس بلوڅان تر دې حده را رسېدلي دي چې د دوی سړي ختم شوي دي اوس ښځې را وتلي دي د دې ته د ښځو د راتګ غږ سپور زما دپاره د شرم خبره هم دا ده خدای وکړه چې موږ پښتانه دا تر دې حد نه را ورسېږو چې موږ موران ختم شي او بیا د ښځو د راتګ ته بیا موږ وهڅوو ښځې وهڅوو چې بیا اوس تاسو اوازې ویل چې زموږ سړي ختم شوه په یو ځای باندې تحریک چلول په کار دي پر یو ځای باندې را وتل په کار دي اوس چې څلورځې ښځې را وتلې دي د پښتنو ته دې ماسې ټولو ځوانانو ته په کار وو چې خپلې خوندې یې را وړې وې کم سي کم چې سبا ستا خور او ستا مور او ستا لور دي خامخا کوي نو دا یو جهان مننه د ستاسو د غیرت پښتونولۍ ته په لس واري سلام او بیا به هم مخته شعر کوي ملګرو بیا یې هم کوم چې بد له تاسو سره که ناست پېنځه سوه یاست که زر کسه یاست په دې چې خالي درس او پېنځلس وینې ښځې ناستې وي نو د دې تحریک مضبوطېده به بیا جلا خبرې کولې ډېره مننه دا د دې وخت ملالۍ زموږ بیاړ پښتنه خور وړاندې غواړئ چې تاسو ته د خپلو خیالاتو اظهار وکړي محول نه یم چې زخمونو ته به ژاړم محول نه یم چې زخمونو ته به ژاړم انتقام په برمرونو کښې رانغاړم زه افغان چې کله سم شم په سمې شم زه افغان چې کله سم شم په سمې شم د زرې زرې حساب به درنه غواړم یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو نامعلوم ہے یہ ہمیں معلوم ہے یہ جو نامعلوم ہے یہ ہمیں معلوم ہے مشفق پل خاور امن واڑو مشفق پل خاور امن واڑو د پښتون پر خاوره جنگي اقتصاد نامنظور نامنظور د پښتون پر خاوره جنگي اقتصاد نامنظور نامنظور سوات مې پوجي چاوني نامنظور نامنظور سوات مې پوجي چاوني نامنظور نامنظور پښتون قبایل کې زمينو پر قبضه نامنظور نامنظور پښتون قبایل کې زمينو پر قبضه نامنظور نامنظور مولوی رحمت الله کو یا کرو یا کرو مولوی رحمت الله کو یا کرو یا کرو تعلیمی اداروں میں کورسز کی غنڈہ گردی نامنظور نامنظور تعلیمی اداروں میں کورسز کی غنڈہ گردی نامنظور نامنظور نر پشتون باتور پشتون منظور پشتون منظور پشتون نر پشتون باتور پشتون منظور پشتون منظور پشتون شرانی تخواس کوم چې راسي د خپل خیالات اظهار وکړي امید شرانی او دین دا هیڅ شی نه دی
بسم الله الرحمن الرحيم. شدون الاحتجاجي مظاهره گرانا او درنا صدرا دغه خاوري او د دې وطن ننګياله او ترياله بانانو او د مختلفو بندونو ساتلو مشرانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وخت دی ستاسو په مخ شه د ډیرو خلکو د خپلې وینا اظهار وکړي. د دې احتجاج اصل مقصد خدا دی چې شاید ابل ورځ زموږ یو مشر ته د بنکۍ په شکل کښې دا خبره کړې وه چې منتور پاټو سره له دې کاروانه سره له دې تحریکه موږ دوست او نابود کوي او دی جاتې د احتجاج توان او طاقت نه لري. مشخصن مقصد دا هم دی چې زموږ یې کم ملګري د سوابو له بېرې تارک کېږي دغسې لکه ډاکټر مشتاق صاحب او هدایت الله صاحب او د نغد سره یو سپنزوری بابا او نور مشران مولا روب الله صاحب دغسې په سلونو انسانان یو نیولې دي او ګرفتار کړي دي. دا تحریک د یو ورځې شی نه دی، دا کلونه غواړي، دا ځانونه غواړي، دا سرونه غواړي. موږ به انشاءالله دې تحریک ته ځان هم حاضر یو، ځکه یو شاعر وایي نو د غرونو هم دې غواړي حوصلې انقلابونه، د غرونو هم دې غواړي حوصلې انقلابونه، راوړي په ژوندانه سختې شپې انقلابونه. قدرمنو عزیزانو، زموږ د دې سیمې میدانه او تریانه دا د تاریخ یو حصه ده چې له دې خاورې داخه زموږ له دې سیمې داخه دغسې ننګیالي او تریالي مشران پورته شوي دي او راوتلي دي. هغو کډۍ هم رسېدلي دي، هغو ځانونه هم ستړي کړي دي، ځانونه هم ورکړي دي، لیکن دغه یې زر تر زره نه دي تسلیم شوي. ابن الله تاسو داخه دا اپیل کوو د منظور پښتون په مسرۍ کې چې دا کوم تحریک روان دی، دا تحریک د یوې ورځې تحریک نه دی، دې تحریک ته به دوام ورکوو. دا تحریک به زموږ د ژوند حصه وي انشاءالله. په ذات خود عبدالحمید به ستاسو دپاره پر هره موقع حاضر وي او حاضر به اوسي، د ورکر په حیثیت نه د لیډر په حیثیت. موږ د دې تحریک د یو کارکن په حیثیت باندې نن په دې تحریک کښې شامل شوی یو. په بل ځای کې هم بیا نن بیا یو هم دا خبره کوو چې دا زموږ د ژوندون تحریک دی، دا به اوس د ژوندون را کوي. موږ به د هغو کونډو رندو د هغو یتیمانو حساب غواړو، د هغو ناروانو میندو حساب غواړو، د هغه در په دره وطن حساب غواړو، تر څو وختو پورې چې زموږ د دې وطن ګورو مخ ته شعر کوي. موږ په دې ملک کښې د پاکستان د آئین او د قانون لاندې د خپلو حقوقو علم بردار یو، خپل حقوق غواړو. که نه مني راځه چې آئین به سره ولرو، آئین به وګورو، له آرټیکل 9 څخه راونته تر آرټیکل 8 پورې به 28 پورې به موږ به وګورو چې یاره په دې آئین کښې ستا دپاره کومه یار ده او په دې آئین کښې زما دپاره کومه یار ده. ته خو دا وایې چې دا یو آزاد وطن دی، آزادي خو موږ له فرهنګۍ حاصله کړې وه، آزادي خو موږ له فرهنګۍ حاصله کړې وه. ته کومه آزادي ګڼې؟ آزادي موږ حاصله کړې وه، موږ تر آزاد کړی وو. دا وطن نن هم زموږ دی، سبا به هم زموږ دی، ستا د پلار وطن نه دی انشاءالله. ډېره مننه. Thank you.
دا اخیرنی وینا لپاره حسین آغا ته پاس کوم چې راځي د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. السلام علیکم ګورو زه ستاسو د پوهې شکریا ادا کوم چې په دې خپل نوټیس سره تاسو د مظاهرې ته راغلاست او دغه پوره خبره چې موږ په پښتو کې لیکلی وو چې دا یزید د دې توان نه لري چې د پښتون په ځوانانو مظاهرې یا د باندې مظاهرې وکړي نو موږ دلته دا اوسماره کوو نو د چیلنج منظور قبول کړئ تاسې ځوانان راووتلاست زه ستاسې د ټولې شکریا خبرې راغلې چې ملګرو درته وکړلې خبر دادا چی من پوجا کوشش کی چی دسواد کی یو داسی چونی جوڑے کی چی اگر سواد آبادی سہم لازیا تھی مول دادی پیتیائی سخت لفظو غدن کو او بشوارو چی تا پوج دی دادی ارکتا لا سواد بلا خبر داسی دا چی پوج نظم ماما دی نظم کاکا دی نبا پشتون مین دی اگا دا وقت راولا رسوی دی سوائے دا وقار چی اگا دا پشتانا وسائل پڑی را بیر ہمی سر چی بلکاری نستا دا اگا چی دا وزیرستان بانی چی کم وقت دوی ورلا او دا اگا چی خلقی دا کورا دی کور کرن تلورو شارو دی واسطول دا اگوی کورن اور مسمار کرن دا اگوی خبر دنیو په نیوم نه بنتی دا چې چې پروان پتا
آواز کو پورته کړي دا پښتون تاسو مومي یا مزچرا پورته سوي دي ګرونو ته وړي خبري اوس مزید هم واوي پي بشای په انشاء الله زو تر روان دي پښتون الګه د ګرو دیو الګه دا غفاد بیا چی دای په بل کې پاتې مشتاري کا جلسه کې دا د مشتاري خبر نه راځي د روزي نو دا ورا کوي په کوم ځینو کې چې جلسه دې سوي الته په جلسه کې او چې په کوم ځینو کې چې جلسه سوي دې الته په جلسه کې نو موږ وو کاستولا زېنې ته تیار چې چې روان منظور خپل کړی چې موږ ولا انسانان PTM منظور PTM مات منظور پښتون ختم شو نو نن تاسو بیا تاسو ثابت کړئ چې نن منظور پښتون څه جوړ دي تاسو هر یو د آبار استلاسي اسو دین نن تاسو ثابت کړئ چې PTM په مخه سري لاسو دي PTM د هر شپړي بچاو څو ستون چې وي څه مسائل چې په ما باندې چې इसके पीछे वर्दी है इसके पीछे वर्दी है इसके पीछे वर्दी है ورق ورق بس بس وتذكر